ډونلډ ټرمپ او کامله هېرس خپل کمپاینونو د ورستۍ میاش د لپاره کاروي چې هغه ځایونو کې خپل ځان لپاره وټ پیدا کړي چیرې چې دوی ممکن کمزوري وي. عام نظر پوښتنې ښایي چې ټرمپ د خزینه رای ورکوونکو په منځ کې له هېرس څخه وروسته دی. په شمالي کیرولاینا کې ټرمپ ژمنه وکړه چې د هغه میرمنو ساتنه به کوي چې د هغه په وینا د هغه وخت پرتله بې وزله دي، صحت یې ښه نه دی او لږ محفوظ دي. دوی د خوراکي شیانو او هر څه دپاره د څلور کاله وړاندې په نسبت لوړ قیمتونه ورکوي. د څلور کاله پخوا پرتله دوی ډیر فشار، خپګان او پریشانۍ سره مخ دي. زه به د دې ښځو لپاره ټولې مسلې حل کړم. اسقاط حمل ته لاسرسی یې وجه ده چې ټرمپ د خزینه رای ورکوونکو کې د هېرس نه وروسته دی. هغه د سپریم کورټ ځینې ججان وګمارل چې د 50 کالو نه ډیر د فیډرل اسقاط حمل حق پای ته رسولو کې مرسته وکړه. د جارجیا په ګډون په 2022 کال کې د های کورټ پریکړې راهیسې له شلو نه زیاتو ایالتونو په اسقاط باندې بندیز لګولی دی. کامله هېرس هلته خپلو پلویانو ته وویل چې دا رایه د ښځو د ازادۍ لپاره ده. One does not have to abandon their faith. یوسو خپل عقیده باور پریکندی او نه حکومت باید هغه توای چې څه وکړي. که کوم خزه وغواړي نو هغه د خپل پادری، د خپل رهبای، خپل امام سره د خبري وکړي، خو دا باید حکومت یا ډونلډ ټرمپ بنوي چې هغه ته وایي چې هغه د خپل بدن سره څه وکړي. په داسې حال کې چې ټرمپ د خزینه رای ورکوونکو په منځ کې وروسته دی، خو هغه د نارینهو په رایو کې مخکې دی. د هېرس لپاره د زیاتو سړو د وټونو ترلاسه کولو لپاره هڅې روانې دي. په دې هڅو کې د ټرمپ ضد لینکن پروژې لخوا یو اشتهاري کمپاین هم شامل دی چې وایي کامله هېرس د منځنۍ طبقې لپاره غوره ده او له نارینهو څخه پوښتنه کوي تاسو د څه لپاره انتظار کوئ. دا وخت چې نران شي او وی خځې ته رای ورکړي. اقتصاد د اکثریت رای ورکوونکو لپاره تر ټولو مهمه مسله ده، خو ټرمپ وایي له نورو هیوادونو به نوکریانې واخلي. دا هغه ډیل یا تړون دی چې په ځمکه موجود هر لویه کمپنۍ او صنعت ته به یې وړاندې کوم. زه به دوی ته د ټولو کمې مالیې ټکسونه، ارزانه انرژي، لګ ریګولیټری بوج او د نړۍ تر ټولو غوره مارکیټ ته وړیا رسایي ورکوم، خو یوازې په دې صورت کې چې تاسو به خپل مصنوعات یا پیداوار امریکا کې کوئ. بل اړخته کامله هېرس د لومړي ځل لپاره د کور اخیستونکو لپاره د 50,000 ډالرو د مرستې ژمنه کوي. زه پوهیږم چې د خلکو لپاره سخت کار کول او بچت کول څنګه وي، او دا یو خواهش چې د دوی کار، وقار او د دوی او د کورنۍ د مستقبل لپاره پنګونه وي، هغه پنګونه چې دوی په ویاړ کوي. دوی د خپل سخت مهنت له وجې د دې په سمه توګه مستحق دي. په دریش ایالتونو کې د رایې چونې بهیر روان دی. په مینیسوټا کې مکسین ماکسیم هېرس غوره کړې ده. مونږ ته بدلون پکار دی. مونږ په وایټ هاوس، په کیپیټل کې احساس ته اړتیا لرو او مونږ د ښځو حق پاره حقونه پکار دي. بل اړخ ته د مینیسوټا رای ورکوونکي یوجین اوټسن ټرمپ غوره کړې. زه یو هغه څوک خوښوم چې څوک کاروبار په مخ کې بوزي، او که هغه کولی شي کاروبار په مخ کې بوتلی شي او هغه ثابته کړي چې هغه کولی شي هیواد پر مخ بوزي. تاسو پوهیږئ چې هغه داسې کړې ده. د کامله هېرس سره تاسو له اوس پورې نه پوهه شوي چې هغه څه لپاره ولاړه ده. سره له دې چې ډېر ایالتونه په پراخه کچا د ټرمپ یا کامله هېرس ملاتړ کوي، خو ګټه به په دغه وو ریاستونو باندې وي کوم ته چې سوینګ سټیټس یا بدلودونکي ریاستونه ویل کېږي، لکه میشیګن، ویسکانسن، پنسلوینیا، جارجیا، شمالي کیرولاینا، اریزونا او نیواډا. د سکاټ سټرنز لپاره نصرالله خان، وایس آف امریکا، ډیوه، واشنگټن.